ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وې دی باندې فاقه راغله لوګه پې راغله ډېره زیاته لوګه پې راغلې وه یو ورځ په لوګه کې تېره کړه دویمه ورځ په لوګه کې تېره کړه درېیمه ورځ په لوګه کې تېره کړه د ده یو غلام و هغه پاڅېده لاړه چا پسې زړې پیسې وې زمانه جاهلیت کې په چا باندې دم اچولی و د هغې پیسې ورسره بیا هغې راواغست او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ترکاری تیار کا او د ورته مخ ته کېښوسته ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د درې ورځې وږی اول کټ واغستو بیا یې په زړه کې دا راغی چې دې غلام ما ته دا شی راوړو زه خو ترې تپوس وکړم چې دا یې د کوم ځای نه راوړی دی ده ترې تپوس وکړو چې ای زما غلامه دا ترکاري تا د کوم ځای نه راوړه وی اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ زمان جاہلیت کی ما چابانی دم اچولے ہو اگر سر زمان پیسی پاتی و اگر پیسی بواغستلے اگی بانی مدار ہونا ابو بکر سے برتا فرمائی تا ما تا مخ کی ویلے ہو کر زمان جاہلیت کی بچی چا دم اچولو غیر اللہ نے بے مدد اغسطلو تا ما تا مخ کی ویلے ہو پا خلقی گتا واچولا او الٹے کو چونکہ درو رزونا ہارو اگا یو کب چرتا روزی وبیسکل او بیا یې ګوته اچو چا ورته ویل چې ابو بکر دومره تکلیف ولې کې خو یو کپ دی که نه که ستا خېټې ته یو کپ لاړو خیر دی که نه وایي ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي چې د چا بدن په حرامو باندې پرورش وکړي د چا بدن په حرامو باندې لوی شي دا د ده دپاره د جهنم د ده دپاره اولا ده چې دا په جهنم کې داخل